Au, da, e vorduchi jana nraki Ci porta piano Pasi ci pida ta vi Hai, hai, Chada kaka in dwanu wa jare tu dhri rakh halak shnara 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 na rada sir zama pashan sir zela da zela ma ta bodo dekhi to بخاري بنا بخاري بخاري ذا ذا بودا ذا نو کا درمو ژوند کې ژوند پخته او بل خبردار چې د کاس ډیر مننه چې غړي خپل ویډیو سره ډیر خپل انګل سره موږ لپاره دا ویډیو کې ډیر مننه وی الله خیر کہ امن دے مزے کوے دلت مو د وس پن باران کو تاسو په امرودو کې پیسې ګټه مونږ په زمردو کې تاوا سلامونه لیکې له احترامات تاسو روس تاسو ورګره سلمان زاغر یم قدر منو نن د اختر درې مو وخت او روان یو چکروم دے کون پارک را سرا وکاس اویس او دې غلطه ګورم چې څوک ناسي دا څوک ناسي دې خو نه پېژنم دا نصر الله دی امیر دی او دا کتي پتي ماشومان دي موږ سره او دې غلطه شایان دی عبدالله دی او سدیس دی نو قدر منو خپل ولاګ به جاری ساتو چې ته بزینا موږ سره اوسه قدمونو بلاگ زمونږ جاری دی د کون پارک سرا د ملګرو سرا د ګلالو ماشومانو کته باندې به کډیبو زبا بوتا لامبو او هغه لامبل سمرم کلیپونه زمونږ خوږی تاسو سره به شریکو ډونټ ګو انیوې ستې د سما سره دادا را شرا نه کاشه باندې چارو لمبور راضی او سدیسی ہو شایان دی کاسی ډیره په زوره باندې راوستې ما پر الله دې خیر وکړي چې لږ ورته هغه شمه نو دوه بیا بیا راځي که دومره شو نو که درمونو ژوند کې ژوند پخته او بل خبردار چې د کاس ډیره مننه چې هغه ډیر خپل ویډیو سره ډیر خپل انګل سره موږ لپاره دا ویډیو کې ډیره مننه الله نیم چې کوم نه نو کوکینګ کو خو اوس لنچ لپاره موږ داری بر وختو څنګه چې تاسو ما وی چې په ژوند کې ایڈونچر سیدی دا ډیره مزه کی نو وکاس سر چې کوم نن تیار سالند سالند نه او د دې چې کوم نن ډیر زیات لام بلو امر ډیر غلی غلی روان دي خو خبر چې څه سوچ کی ایکچولی بس دا ټول چې کوم نن په سر باندې روان دي او ټول خو گیشه ویلی اوس په تیر تمبی کې بدینه قدر منو او زمونږ بلاگ چې دا به جاری وي ډونټ ګو انیوی سټے وذ اس شانتی میں نہ زوال شانتی میں رسول اللہ
شان دې رتي پتي.